السلام علیکم عزت مند دا جمعہ تو چنگا سا سره دی ویڈیو شیئر کړو ادی جمعہ لینٹر واچ ولې شو اوس پدی جمعہ کی صرف دا داسته پر ځای و پات کیږي او پلیستری بی او دا بجلی سپټنګ بی نو دا داسته پر پکې د پدی جمعہ کی د چورس ته نو پدی ځای کی پدی هاته کی با دا داسته پر ځای دی مقرر کړی دی جماعت کی دا پوڑے دی دا برچت تتری دی کو پرادون کی وقت کی بدی مانی دوی مدرسہ جوڑی لگی دا بار بہم ساس رمونگا دا ویڈیو شیئر کو انشاءاللہ ما ساس رمخ کی ہم دا ویڈیو شیئر کردی و چھے دا زمان آبائی وطن دی بدی محلہ کی مالو بھی کردی دی ما بدی کی خپاڑی کردی بدی محلہ کی نو دا تا سکوئی نے دی دا چت چکم دی چولی شوی دی دا چورس شکل کی دی زبندو دا دی پیلر نواخلا دی سوی پیلر نه لاغ سره پورا پیلر چې تاسو ښکار په نظر دا یو پیلر دې سره غلې نو دا دی خو لار زی چې کم دی دا په ټول ان شاء الله دا د اساسه پاره دا دی خو دا جمعه دی حاضر دوه به دې تاسو سرچا 57 سمنډه سره کړو چاندی کړی دی یې سره موږ سره چاندی شوی دی خلکو سره خپل کې ډیر کومک کړی دی ډیر امداد سره کړی دی خو پیر مصور سی براله موږ لا دی جمعه ته د سیخ پیسې راکړي سیخ را لواغستو او نور خلکو چا سی موټو منه لو چا کرش منو خو زمو سره په ډیر زیات تاون پیر سی بو کو چې سیخ راو چې چا سواس کې دو هغه کار سره کړی موږ د ټولو خلکو ډیر شکریا ادا کوم چې زمو سره په دې ګران ګرانې کې موږ سره په دې جمعه کې امداد وکړو دا یو غریب محله راغلی دا ډیر غریب دی کوم دا تقریبا ډیر کورونه دی په دې کې جمعه نه و صحیح په دې کې جمعه نه و موږ به هغه ته جمعه ته تلو یا به کلی د منځ ته تلو زمونږ نه به اکثر جمع قضا و دا اوس موږ ته نږدې جمعه جوړ شو او الله دې دوی سره ډیر خو کې جمعه ته لته ورکو او جمعه ته راته دا خو دوی اخیری د اخرت ګټه ده کنه دا دوی خپل ذاتی د اخرت ګټه ده بالکل څنګه د دې سړک ته خو دا دوکانونه نه دي دا دغه خلک هم دې د لمنځل راځي دا خلکو باید جمعه په نشواري په وجه باندې مونږونه به ته قضا کړو او مونږونه به نه کوله اوس په شکر دې دلته منځل راځي او دا ماشمان اصل کې ماشمان هم ماشمان دا دومره ماشمان دي چې په ثابت کړی کې دونه نشته لکه څنګه په دې محله کې چې څونه ماشمان دي دا ټول د سر مدرسې لپاره دا بارزګری ما مدرسې لپاره مدرسې لپاره چې دا ماشمان دا چاپیر دی هغه تکي سواتو جمعه ته دي سبق ګلاله دغه ته دي دا ماشين فرش هغه خونه به جمعه ته دي صدقه سن الله دې بهرول زم دغه مدرسې ته ورزي ان شاء الله عزت مند په دې جمعه کې تاسو دوی سره کومه کوکه مرسته وکي چې دا د دنیا په هر ګوټ کې په دې مې به ان شاء الله د پاسه مدرسې جوړو تاسو وزن سره په دې کې پوره تعاون کوي او ان شاء الله دا ویډیو به تاسو سره بار بار شیر کوو چې سو پورې موږ څنګه چې خاپېره درو جمعه ته مدرسې څنګه سره ورسوله ان شاء الله تاسو دوی سره په دې مدرسې کې په دې جمعه کې پوره تعاون کوي چې دا جمعه سره ورسې ان شاء الله دې پلیستری دي د بجلی پټنګ دې لینٹر واچ ولې شو یو هفته مخکې تاسو ښکاری تاسو پتا هم سره تاسو په مدد سره دا جمعه چې کوم دی دا لینٹر واچ ولې شو نو دا جمعه بهر هاته ده تاسو ښکاری دا غونډه محله ده دا دې خو سر خوا کې خو مقبره ده عزتمندو داسمه کې چا ورکړی دی جمعه ته پاره دا ټول دا کورټو دا کور ټول کسان چې کوم دي زیاتر مزدور دي هغوی دا ځمکه ور کړی وه د دې جمعه لپاره تاسو ته لینټر ښکاري دا لینټر شوی دی برائے مہربانی ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کریں شکریہ